جوړ په خیر. د کابل نننۍ چاودنه نه لومړنۍ چاودنه ده او نه بله بده مرغه وروستۍ چاودنه وي. په افغانستان کې داسې پیښې پخوا هم ډېرې سوي دي او د پاکستان تر څنګ د اوسېدلو په صورت کې ډېر امکان لري چې له بده مرغه په راتلونکي کې به هم کېږي. د ملي امنیت یوې ډېرې لوړه رتبه سرچینې راته وویل چې د نننۍ چاودنې ریښې د داعش ترهګرې ډلې ته ځي او د داعش ترهګره ډله چې ده هغه د ډیورنډ کرښې په هغه غاړه په پاکستان کې ځالې لري. پاکستان یې تر شا ولاړ دی، پاکستان یې سپورټوي او پاکستان یې ملاتړ کوي او پاکستان یې هڅوي چې په افغانستان کې بریدونه وکړي. ځکه پاکستان په افغانستان کې نه د اوسنۍ بیارغونه زغملی سي او نه په افغانستان کې د اوسنۍ امنیت زغملی سي. نو د پیښې ریښې د پاکستان لور ته ځي او پاکستان چې د چا سره تر څنګ اوسېږي په هغو هېوادونو کې به دغسې حالات وخت ناوخته پیښېږي. البته ښه خبره دا ده چې که د افغانستان اوسنی حکومت په زغرده تر هغو ترهانو پورې رسیږي چې هغوی دا پیښه طرحه کړې ده او یا په دې کار کې لاس لاره. زه ډېرو جزیاتو ته نه ځم په دې مورد باندې، ځکه ما ته وویل شول چې ډېر جزیات پر دې مورد باندې په کار دا نه دي چې نشر شي، خو تلفات اوښتي دي، تلفات چینایانو ته هم اوښتي دي او افغانانو ته هم اوښتي دي. دا به کېږي. البته دا د ترهګرۍ یوه ډېره بده پیښه وه چې په ولسي بازار کې د ولسي وګړو په مابینځ کې چاودنه کیږي او ولسي وګړي هدف ګرځول کیږي. ولسي وګړي خو په نړۍ کې په هر ځای کې هدف ګرځول کېدلی سي او دغه ترهګر چې ورته بریدونه کوي دي همیشه ولسي وګړي په نقشه کړي وي. او دا یوه خبره بله ډېره مهمه ده چې دا نه ده چې یوازې دا چاودنه یوازې په کابل کې سوې ده، تر دې وړاندې په ډیلي کې ورته چاودنه سوې، ستاسو په یاد وي. تر هغه دمخه ورته چاودنه ورته پیښې په روسیه کې وسولې. یعنې د نړۍ پرمختللي هېوادونه هم د ورته پیښو سره مخامخ کېږي، ځکه دا ترهګري ده او د ترهګرو تر شا عموما زموږ په سیمه کې خو ډېره ګوته پاکستان ته نیوله کېږي، په نوره سیمه کې بیا نورې ډلې او نور مخلوق دی چې هغه دا کارونه کوي. البته د دهشتګردۍ پیښې تر دې دمخه په بریتانیا کې هم سوي دي، په جرمني کې هم سوي دي، په امریکا کې هم سوي دي، په ترکیه کې هم سوي دي. د نړۍ هېڅ هېواد د ترهګرۍ له خطره خالي نه وي. نو د ترهګرۍ پیښې به کېږي. ډېره اندېښنه نه ده پکار. د شهیدانو ته د خدای جنت الفردوس ورکړي، افغانانو ته او ټپیانو ته د خدای پاک عاجله شفا ورکړي. کنه نور نو نه د یو دوه چینایانو په مرګ نه چاینا بند وازه ده او په افغانستان کې خو به داسې پیښې ډېرې کېدلې. دا چاودنه په هغه کابل کې سوې ده چې د ورځې به 2 او 3 او 5 دغه رقم چاودنې پکښې کېدلې. نو نن خو یوه چاودنه سوې ده، خو همیشه د خدای کابل آرام لري، همیشه د خدای وطن آرام لري. دغسې چاودنې دردناکې دي، داسې چاودنې ډېرې خطرناکې دي چې هر څوک یې کوي تر هغوی پورې دا خلک ورسېږي. ځکه چاودنه د داسې حکومت پر مهال سوې ده چې هغوی په چاودنو کې مهارت لري او په نیونو کې هم مهارت لري. نو وبګورو چې څه کېږي. خو لنډ معلومات دا دي چې ملي امنیت ګرفتاري هم کړي دي په کابل کې او ملي امنیت وایي د پیښې لومړنۍ پلټنې ښیي چې د دې پیښې تر شا د داعش ترهګره ډله ده او د داعش ترهګرې ډلې ریښې په پاکستان کې دي. نو پاکستان خو شریر ګاونډی دی، همیشه په افغانستان کې جګړو ته لمن وي. ډېره اندېښنه نه ده پکار. دا افغانستان دی. په افغانستان کې 45 کاله ډېره بده جګړه تېره سوې ده، ډېرې بدې وینې تویې سوي دي، ډېر بد تلفات اوښتي دي. نو د داسې یوه جګړه ځپلي هېواد کې که په میاشتو یا په کلونو کې یوه چاودنه په پلازمینه کې کېږي، دا ډېر امکان لري. او بیا وایم د دغسې یو حالات کې چې تر څنګ یې پاکستان اوسېږي. نو خدای مو شاد آباد او بریالي لره. نور جزئیات په زه وروسته در سره شریکم. تلفات اوښتي دي. ما په هغه غږیز پیغام کې تر چاودنه وروسته مې په خپل واتساپ چینل کې خپور کړی، هغلته مې هم دا ویلي وو چې تلفات اوښتي دي. لومړنۍ پلټنې دا ښیي چې چینایانو ته تلفات اوښتي دي او افغانانو ته تلفات اوښتي دي. ډېر ټپیان لرو. ټوله ولسي وګړي دي، ټوله ولسي وګړي دي. نو په ولسي وګړو کې چاودنې د ترهګرو کار دی. هر څوک چې تر شا وي هغوی ته باید سزا ورکول شي. هغوی ته سزا ورکوي، هغوی به پوهېږي. ژوند خدای مو شاد آباد او بریالي لره.